مصاقله چې څورځي وړاندې د طالبانو لاس ته پریوتو حکومتي ځواکونو بیرته نیولې ده د طالبانو لاس ته د مصاقله ولسوالۍ د سقوط اصلي عامل په وخسرې امنیتي ځواکونو ته د مرستې نه رسیدل ګڼل کیږي خدا سنځه یوازې مساقله نه بلکې د افغانان پښسروسی مو او ولسوالیو کې چې سقوط کوي هم دې ته ورته ستوري سره مخامخ وي همدارنګ یو شمیر کو کارپوهان وي هغه سیمې چې ولسوالو طالبانو څخه پاکيږي د امنیتي دارو د خمودیت د نشټون له کابل به تر د طالبانو لاس ته پریوزي همدارنګ یو پښتنو خلکو سره هم د چی ولی په وخت کې امنیت ځواکونه په جګړه باندې بوخت وي او د مرستې غوښتنه کوي په وخت سره دوی ته امکانات نه رسېږي چې بیا ورسره د یو لسوالۍ یا سیمې د بیرتنولو لپاره پراخ عملیات پلان راچول کیږي په همدې حال کې د زابل د ولایتي شورا چارواکي وغوښ کوي چې ک د دې ولایت څلور لسوالیو ته پوهار سره حکومت توجه وکړي امنیتي ځواکونه ونستوي نو دا غوول اولسوالي به د طالبانو لاس پريوزي سلام وخت په خير زه شاپور بختيار متاسو د توري خبري خپرون لیدونکو یې پدې خبرونه کې دغه باسل پارا سره ملمانه دي پوهلسترګه کې د هلمند د خلکو استاد ښاغلي عبدالحيا خانزاده او د کورنی چارو وزارت د ویان مرسیال ډاکټر نجیب الله دانش تسلیم شه بس بخیر اغلی هم دا رنګ د بل میلمه د زابل د شورا غړی دی چې پلاره کې د سره دانش شه با شما آغاز میکنم این سوال می خواستم از اینجا آغاز کنیم که چند روز پیش زمانی که موساقله سقوط میکرد تقریبا 4 روز پنج روز صدا می شد که نیروهای امنیتی به کمک نیاز دارند چرا به وقت زمانش کمک رسانده نمیشه که باز دوباره به خاطر بازپسگیری یک ولسوالی یا منطقه یک عملیات گسترده برانداخته میشود می شود؟ بسم الله الرحمن الرحیم سلام به شما و جناب وکیل سایف و بینید دایتان درست است که در بعضی موارد انتقادات متوجه نیروهای امنیتی افغانستان است و او به دیبری که به موقع و به زمانش عمل صورت نمیگیره در مورد مساقله امکانات و تجهیزات وجود داشت اما یک چیزی که ما از او ساحه برداشت کردیم به شکل درستش جنگ مدیریت نشده بود در گام نخست و ای باعث تخلیه ولسوالی شد چیزی که بسیار مهم است پلانگذاری دقیق مدیریت درست جبهه و امو ارزیابی و تحلیل از اوزا دروجه که متاسفانه به این قدر در زمان پرداخته نشده بود اما اگر بگوییم که برای این نیروها کمک نمیرسه و به موقع کمک نمیشه در جایی که امکاناتش باشه به زودترین فرصت کمک برشان میرسه اما در ساحاتی که سابل عبور باشه مسیر را ماین فرش باشه ساحات دوردست باشه که مسدود باشه و مسیر ای به این امکانات هوایی نیاز باشه اندازه این پروسه کن می باشه اما در کل ما تلاش ما را همواره که به موقع عمل کنیم به موقعی بر نیروهای ما برسیم متاسفانه بعضی موارد هنوز هم وجود داره با... که این پروسه را کن می مدیریت جنگ مساقله دست در کل چیزی که ما در ساحه بر ما گزارش دادیم در وجه اردوی ملی افغانستان و پلیس ملی افغانستان بود و بیشتر البته مدیریت جنگ و رهبری جنگ در اکثر جبه حادث اردوی ملی افغانستان می باشه گفته می شود صداهای مخابره که از قمندان امنی مساقله و لسوال مساقله ثبت شده و به دست آمده بارها خواهان کمک شده و از اردوی از قل اردو خواهان کمک شده اما کسی پشت خط مخابره به او پاسخ های داده که نامید کننده بوده چقدر این موضوع واقع داره و بررسی خواهد شد؟ ما پس از اینکه ما نیروهای ما از مساقله عقب کشیده شد وزارت داخله برای پلیس و صاحب وظیفه داده که چگونگی عقب نشینی نیروها و تخلیه ولسوالی را بررسی بکنند کامل اساسیش چه بوده به ای اساس یکی از مسئولین ارشد وزارت داخله به سفر کرد و هم در یک عملیاتی که دیروز شروع شده بوده ای اشتراک داشت و هم چگونگی موضوع را بررسی میکنم اما یک چیزی که ما را بارها صدمه زده در سطح تکتیکی در سطح رده های پایین عدم هماهنگی بوده در سطح بالاتر وجود داره ببینید که با زمانی که علوی درستی افغانستان میرن به هلمند مدیریت جنگ میگیرن در یک همکاری و در یک هماهنگی با مسئولین ارشد وزارت داخله نتیجه میشه که در ظرف دو تا سه ساعت و کمال ولسوالی پاک شوه و در روجه دشمن مقاومت هم نمیتونه و رقمی را که ما داریم بالاتر از 200 کشته دارند که در محلت تو اجسادشان همگی باقی مونده این نشان میده که هرگاه ما درست مدیریت کنیم یک جبهره و یک جنگ ما به یک نتیجه میرسیم بله آقای دانش میخواین بگوین که در مساقله امکانات و تجهیزات کافی بوده بخاطر خاطر جنگ از لحاظ تجهیزات و امکانات و افراد مشکل نبوده فقط مدیریت جنگ مشکل داشته که باعث سقوط ولسوالی شده بود در بعضی موارد کمبود تجهیزات اساسی هم بوده ما گزارشی که داریم مثلا کمتر البته تجهیزات نیمه سقیله و امکاناتی ایره که در روز کار کرم افته در جریان عملیات ها ایرم یک بخشش هست که وجود نداشته و یا ای که کم بوده کم بودش احساس میکرده به خاطر از اینکه گزارش هایی که ما هستم داشتیم پلیس ما چه موارده درخواست کرده و به او پرداخته شده که متاسفانه باید تو به موقعش به او رسیدگی میشد بله یک موضوع دیگه که در بعضی ولایت که جنگ می باشه یا نامنی می باشه باز ادامه میشه که دست های داخلی هم داخلی به که یعنی در مرکز یا در سطح شورای ولایتی یا هم دخیل می باشه. در قضیه هلمند هم چونین است؟ ما یک چیز می خواهیم که خاطر رشان کنم از طریق رسانه شما بله. که اکثر موارد وقتی که در یک ساحه یک اتفاق میفته ما بیشتر صداها را از طریق نماینده مردم خب یک بحثی است که حقشان است و چون نماینده مردم هستن در اوج باید پیام مردم و صدای مردم برسانن اما اگر مردم برداشت شی باشه که ما با شنیدن صدای از اینا و یا ای که از طریق رسانه ها اوضای امنیتی یک ساحه تحلیل و ارزیابی میکنیم و به او رسیدگی میکنیم و طور نیست تمام موارد این جزی ترین تحرک که در یک ساحه دشمن می داشته باشه ارگانهای کشفی و استخباراتی اطلاع می به مراجع مختلف مثلا با وزارت دفاع با وزارت داخله، به امنیت که در اینجا چی مگذاره؟ ما عمل میکنیم کنیم عکس عمل نشان می دهیم، کار میکنیم. اما اینمی به وسعت جنگ پیمانه جنگ در روس ها با یک اندازه کندی کار پیش میاره مثلا شما در هلمند جناب وکیل صاحب میفهمه که در هلمند یک نیروی بسیار قویه. بریتانیا اوجا حضور داشت و مساقله یک مدت در اختیارشان بود و این امکانات فوق العاده داشتن ما امروز به مو امکانات نیستیم اما آنچه که ما داریم با این امکانات ضعیف و با این امکانات محدود کوشش خود می کنیم که یک ساحه در اختیار ما باشه ب... و دست با و مهم... مهماتی که در مساقله بوده به دست مخالفین افتاده پس از سقوط کرده درست است چیزی که ما از برای ما گزارش دادن در کل ما تام ها و تجسیسات و تجهیزات ما را همه گیرک چیزی که کار ما میمد و بدرد بخور بود بر نیوه امتی افغانستان را کشیده بودیم چیزای بسیار کوچک انتقالش مشکل نبود بله. او افته میتونم که در اختیار طالبان مانده تشکر آقای دانش انشالله برمیگردم پس اخون زده سه و معلومات سدی چه مساقله اولی سقود کرده او اگه دانش تا اشاره و که جنگ خم مدیریت نشو یا پامغی پټی شسته کیه چې موجود نو زهکه مساقله तालिबान لا سپری وته کله چې مغغی رامسته شو په درې یا دوه ساتونو کې بیت مساقله په بشپړتګ ده तालिबान څخه ونیول شو بسم الله الرحمن الرحیم اور بختيار صاحب تاسو ته په دې مسکه ټولو ګډونوال ته دوستانه او ټولو دې دونکاوړو د تخپل سلامونه وړاندې کو د هلمند مشکل اسلاند فکر کوم چې دی او پینزوروز مشکل نه دی چې موږ تاسو بس په روکو چواله پینزورز مخکې مساکلا سکوت وکي پینزورز ویل د جنګو پر مساکلا باندې او د دوی سلام ځانږه نه و یا کومک کوو نو سو یاد انسو هلته تاسو وینئ چې تقریبا د 100 کال کې چې لمن دې تر ډیر غټه د لند دی ویل لمن 102 د اولسوالي ټول سکوت کړی د هره اولسوالي کومشتس رپیات کوو نو څنګه په یاد کوم سکوت یې کړی Taliban ویل د مساکلام دوه ورځې ورنیول سویدا او څه څور زماخ کې د نوځاتول وسوالې چې وې نو مېش مخکې چتاه سکوټې وکړې طالبان وویلله تاسو ګورئ چې یلمن ته اصلا توجه هیڅ وخت مرکزی دولت په سطح چي د یلمن کوم اراضي چې پرته ده کوم موقع چي د کوم سمره موهیم وو موهیم والي په چيلمند ولایت لري او په خصوصا په لوی کندهار کې او د دوی اکم د الټکم د جنگ ته دواله د موسمون چې د چ په کم موسم کې تل جنگ زوره اخلي چې ته هیڅ یو ات وخت مرکزی دولت یو خاص توجه نه کوي چې دوی مخکي تردا چې طالبان حمله کوي یا طالبان خپل جنګ ته زور کوي مخه ونیسي خو زادة سې بلکي چې په لمن کې د اردو یو وقو اردو پراته ده هم دا رنګ ویل کې چې د تجهیزات او پلاو د افغانستان د ټولو ولایتو خص کېدي شي لمن یو واغ ولایت وچم ډیر پولیس پکې وي او ډیر نور تجهیزات پکې وسلي او مهمات پکې وي دي خبر سترته مافيقه ستاسو تل توجه کی ورته راځم ورته ز دغه موضوع تر دې تاسو ګورئ چې الهمنت مخکې چې موږ د نوحات ورساله سکوت کوي ډیر مجلسونه د ته موږ من مس د وزارت داخله وزارت په ټول سره مجلسونه ډیر برودي بې انتشار مزه او مشتیر ورته مول چې الهمنت توجه کی د وزارت تل تخرافتی دغه نیروی چل تفریط دی دغه د جنگ توانی نور نه لريلته او الته طالب چې د هر ورځ تالخ په عملیات چکیه کوم عملی چکیه او ورته تبدیلی جغریجی مثلا نن شپه که ګروپ سي طالبان عمل کوي سباش بل نو ګروپ عمل کوي از موږ د ملي اردو کمپلېچت سربازان چې ته پرته دي هغه تر مسلې مسلې لاندې دی او ډېر وخت کې شلت په جنگ کې بوخت 24 ساعت هغه تغییر او تبديل نه لري نو دا غوښته د جنگ 24 ساعت کې وي او تغییر تبديل په 200 200 شلت 100 100 مسره وي وقینه هغه خپل مراد له سورکی التخپل حساب د لا سورکی اولت د جنگ هغه کوم انرژي شول لري هغه د لا سورکی اف طالب چې په کور کې نهسته هر شپه خپل نوې تشکیل ورته نیوی خلک دې راځي عمله پر کوي یو دغه زېفواله ملتست چېز موږ به د تغیر او تفديل ولرونی وني سربازان مثلا 2 میاشتې 3 میاشتې یو ملياردو کم کنډک چېر کاندک باید درې سیبلې او تازه نفسا کنډک بیا تل لاړسي چاغه بس وساوي آراموي چاغه بیا د جنگ امدگی ولري د سنيش پر و میاشتې کنډکل ته پات بیا یو کال هغه په جنگ بوخت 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 اخر مجبور سي او تلپاتمر ورځ د تلپاتمر کوي اره ورځ شهیدان دي ودغه دي نو مرالم د لاس بیا ور کوي او د مرکزي دولت توجه مداول دا څه وګوري چې مرکزي دولت البته مهم لکه د چوي و اداره البته موجود نه ده هیڅ قوي د مديريت موجود نه دي د خپلادي تراپی وکي او زه دا غوړ تمچلته اداره واقعا موجود نه ده تلزر کلورډ سړی ویل لې نه څنګه ولې او چیرې دی دا تلزر او لرزه د پښتنو کوم ماده په سواره د پرميزو باندې ویل کسمش پولیس ټک ملي اردو دی په تشکیل کې کوم البته موږ د علم د لپاره راکړی د تشکیل ته وجود نه دی مانه کلت کمبوتې کمبوتې ډیره مستکیر مثلا په اول سوال کې موږ د پولیس تشکیل لرو 15 400 کسه نن توجید دوی واسو کس یا دوی نیم سو کس دا ستاسو سوال په دیکر افسی اوسه تاسو ته لزر وردلورو زه فکر کوم چې فلمه کې به تاسو ضرورت به ولانه وي د مسالې دغه سقوط د عاملمه ممداغه چې خمودریت نو متصمنې چې د دیل پر سقوط بالکل بالکل د هلمن اداره چې د سره ټول مکمل اداره د دې قوانين لري ځکه چې دا راځي سره تشناس نه ناشناس دي که موږ هرڅه ګور زه دا نه و امزې انتقاد پر دې نه کوم چې ویل د قانوني خلق راغیل ځای ال ته والی دیار توک چي د دولت نظام راستوي د مشکل وسر کلیو ماري پکړې موږ د خلکو ته سی پاتم کړې چې ولادت نظام د والی د راستوي د کومه کو كو سرو کې میلماده د بل ولایت راغلی دي خو یو شی دا پر مرکزی دولت باندې متقاضي دي چې د خلک مردا راځي سره شناخ نه <مراحة> لري وس کوالی دی د بل ولایت شناخ نه لري من درازي سره کومندان د کل اردو د بل ولایت کومندان امنیه د بل ولایت رئیس د امنیه د بل ولایت ولی قهیداری کارونه به تر سره کړی راځي بدومره پوریاړم لري هم کومندان د کل اردو کومندان د امنیه فکر نه کوي امریکایان ګور امریکای نه راغلي دي چې دا راځي بيخي په خوب کې منولیدل راځي تل جنگيګي بیا نو کمانډان څنګه باید چې د افغانستان وی افغان وی او وی چې زارازینه سره بلد نیم ما ته افغانستان پر نقطه کې دوی بلد وی جنگ وکول شي او کل چې څوک جنرالۍ رتبې ته رسیدي ته وند ټول افغانستان نقشه باندې پويږي رازي باندې باید بلد وي خدایي امریکایان هم تاسو د سدیر زر کوی په لمن کې برتي ته تتر پاده سنگل وسوالیه امنیت پرواستي پردغه میزبوطه بم ناس وي ته برتدا سنگل ولوسوالیه خبره پیدا کی دوی نه راوسته صادقانه جنگ نکول کنه زوري ودره لوخه خپل سوالش ډیر زره کوای په 1502 پروتيوي او 15000 مشکووي دایویا زره بیا 16000 زنداور چا ونيوي د زنداور سم د کجې کیسم د بغرانو بغني د ټول ملمیر زنداور کم زاي د کجې خپل هیڅ نه مرکز اصلي زميندار دي یک د سي پرتلک واخوند زرا سب خيره د بغني په پداوي 10000 د پیوړي فیلن هم نتيځ وكونه کدي سي پرتلک او فیلن ډير پیوړي دي شي د 10000 امریکای نه ولایت نو وتلي دي امام نتيځ وكونه بیا هم جنگي حکومت وسالي نه پيچي مرکز نه ساتلي و موږ هم لیکځوا کوونه ویکند قرباني ورکه دا وصف پر قرباني باندې وشي نه ولیدې موږ په مرکز په اداري او په دی باندې نه دلت ساتلې دا دغه پولیس دغه وې په دغه مساکړه کې څو پولیس په شهادت ورسل څو میلیار دو سربازان پښاد قرباني ورکه په دا قرباني باندې وشات گلزار صاحب هم شپ خیر اغلی کارمو دوستانو دیوبل خبر یدون <متحن> هم کوم چې دلته ډیر بس تقریبا ملي تو فوزارت یعنی د افغانستان ملي اردو باندې ده مونږ خاغلی وزیرت هم څنګه واله و چې په دې خبرونه کې راشي غډون وکړي خاغوی بیا داسې غختن لرل چې مراکه باید تناوی یعنی په میسک نور ملمنوسره نکینې چې متاسفانه موږ نشو کولای چې زنګړ مراکه دیو ساتل لپاره تنظیم کړو گلزار صاحب همدارنګه شوره جوړان دي د زابل د ولایتي شورا غړو یا چارواکو مشرم غوښ کړو چې د زابل صلو رول سوالي دي چې حکومت پرته مرکزی حکومت توجه وکړي نو کېدې شته د مخالفینو لاس ته پریوځي کومي ول سوالي دي او سړ ډول توجه باید ورته وشي د مرکزی حکومت لخوا نه مننن د لویو سپیشل خدای په نامه درود سلام پر محمد مصطفی صلی الله علیه و علیه و سلام سلام د میزګډون کول کوته او د ټولو نیوز او المارټ لیزوم تولیدونکو ته خارش په برنامه کې در سره ګډون لرو لبا د مارګسترګر پر جنگي حالت باندې ترکه مزه پرېڅ موضوع د جنوب لويدي زیاتو وخت ملته د جنگ خوږ ورشتونه پيدا سوی دي بیا طالبانو د نوې رهبرۍ سره د جنگ خپل بانه بدله کړی دا چې خپل ځان ته وامل لري پزابل کې الحمدلله اس تقریبا تر وسداي جدستونه نظر امست سوي زما چلورو لسوالي لکه په وخت مهم وي لوسم دا وایي بله چې هغه کې اټغر ده نو بهار د شمال زیدي یا د چورپند پرخپل عادت تر اوسه پری د دشمن غاښونو هم بای سړی لافامونه باسي زموږی وای ځنې ستونزال ته د تشکیل کمښت یا نه د تشکیل کمښت په انداز باندې د نسبط و نورګه هم څرمه ولوسوالو یته به خیدا ووی په ستیا تشکیل هم نه لري که یو شم مثال لا وایو زموږ اټغر ولوسوالي پر بارډر باندې پرتاولسوالې د تقریبا د ډورنت فرجکرش ته نږدې ولسوالې ده او ورته په څنګ کې د کندار د معروف ولسوالې هم ورته نږدې ده د کندار د معروف ولسوالې او اتغرو ولسوالې یو شانت اراځ لري یو او رقم اوکیات ده او تقریبا په مساحت کې ډیر پارک مسته د معروف ولسوالې 80 میلیور دو د میلی پولیس تشکيل لري خدا تغرو ولسوالې دیرس نفر تشکيل لري په دیرس نفرو تشکيل کې هم څاوکي مرض به رخصت و دات للی ألتا... او ول ساتل ستانه پاتی د دې دي سمجند شنه وروسته عین د تشکیل پر نو بهار پر شملزي پر دای شو پام پر ټولو باندې د غسی کیتلا کی چې په دغې کې په نو بار کې د درس نفر ملي پلیستي په شملزو کې د درس نفر ملي پلیستي او سر پڅان کې وای و ټوله د ملي اردو سي دا غته دات تقریبا ل شپتو سنه ولي تر نیو نفر پري اغمرې زو رخصت وداشته دي نو مش زه او سکتوري برخي حالته غیر فعال دي یعنی مشکل مشت ګرځیدلی پولیسالو په دې کې مش د خپل امنیت سره لکه څور نش د دشمنو غاښونه جدي شوی دي په هغه انداز باندې ستونز په ځابل کې نه مست مديري او ادارت څنګه ده په ځابل کې په پلمن کې اوتړې ر پوری شاره او شاخون ذاتي سویل چل ته مديريت ضعیفه ده د مديريت ضعیفوالي له وجې یو شمیر سیمې می سقوط کوي یا هم جګړه روانه ده پزابل کی د مودریت او د نوې تغییر او تبديل سره کاملا راضي یو واقعا تلته یو شم مودریت ته سپدين دون له جنفره باندې اولسوالي ساتل کیږي یا په دون له شته داد باندې چالت یعنی یو شی چې غزه اصرار کوم هميشه پر اسنوي کوي چې زموږ اولسونه وسوښڅوي دي هغه ته جګړه وس معلومه ده چې جګړه مذهبي اخلالاسور کوي د تجارتي او استخباراتي تپلسوي جګړه ده دېلمن له جګړې سره دا پارک لري دېلمن په جګړه کې ډېر ول اصل کې د تاریخ کو د مواد مخدر لاسته چې هغه نوې رهبری سره به خې سرخوري کې ضرورت پر هغه په تفصیل ورکو په زابل کې هغه شیان نسته ول څو خپل امنیتی ځواکونه ته ځان نږدې کړی د مش په دې ورستوي کې لدا وڅلور ول څو اړولې چلې د نظر لود په اړه ول څولې کې د گاونډي واد پر ځاد باندې لاري نه ووسو دا واخیرنې کړنې چې دا شاشیت پیشویانو ریدا بی و وغندلسبه او هل تا خلکو خپل ملي ځواکونه ته ځان نږدې کوي ګلزار سبيو شه خلکو تب جالب یو غوړن چې پختنه او کړم تاسو ځابل نه راغلی ايس په دې ورستي کې داسې رپورټر نه سیدی دي چې پزابل ولایت کې فکر کوم خاک افغان او لسوالی یې دی چې د ملا محمد عمر د پلویان او وخت رحمت منصور د طالبان نیو مشر د پلویان ترمن جګړه روانه ده تازه معلومات مڅدي په دې برخه کې واقعاً په دې سیمه کې جګړه کړې ده او دواړه ډلې تل تشتون لري فعالیت کوي بلې بالکل دلته یو ډळा چې هغه تقریبا د 2006 م اوم کال څخه په خا کې افغان اولسوالي کې ځای پر ځاید په هغه وخت کې بحرنی د ازبکستان د اسلامي تاریخ د لا ورسره واڅاګه د کا کالم لا د لا په نوم باندې و د خلګو پاغه واکه د ازبکستان له اسلامي تاریخ سره تړاو درلوده بیا کوم وخت چې ملاد ادله اورور منصور د ادله له پاکستان سره اړیغه د تخپل قرارګا نس او بل اخر اورید د داعش دا نوم پر ځان باندې لیجتور بیرغونه پورته کوي او ا قومي اړيکته منصور د ددې لاله کړه مل عبد الله سره لري نو د د د د د پاره تقریبا غد و سې دوه زایس او د غولسوالی دیار لس کال کېږي د دولت لول کې سو وتلې د دوی پلاس کېده نو دا سره پاغه ځای کیهایپور زایو داسو سن د مل عام مرد مړینه خبره کیجو منصور راجو د منصور سره بیا د دا منصور د ددې لا د بیات خبره ردی تقریبا سلورز مخکي څدوی اومونی غټه جلسه نه ویلوه پارغنداب کیږي چې زابل ټول کمانډانان راغشتو چې د نوې امر سره د بایات مراسمي نه یې واجد چې ملاد منصور ددل د بایات انکار کړل بلکې نور سیمېس کومندانان د طالبانو څاغوم د خبر رات کړي ده د ملا عمر د کورونی په ترافتاری باندې هغه سره غشتنده کړي چې اکوټه کې کوم جرګه د احمد رباني په مشرګرځي او ته اختیار ورکول شو بیا د رهبری وټا کې بل د دې خبرو را ورسته هغه د څو د مرچکیج یو بلته د جنگ ترتیب سره مې بیا د سیمه ملایان تقریبا د غدری او ریزو د پمنسک جرګاو د دې جرګې سره ورسته بیا د کندار س یو نوې کتابه اسلادو یو کټه منتزه را ورته وای د اجراله په نامه باندې چې هغه راځو سميته نو هغه د تیر شپه د دوی ترمنځ جګړه نشله په جګړه کې تروسه پري چې اخرې معلومات سمور 313 بجو پر او نفر مړو او پینځه نفر زخمیان درلودل یو پختن لرم چې دومره غونډه کیږي عاجل الا پونوباند بل قوندان قندار نه راکټ کی ویډیو شو نور قوندان نور ولایت نه راکټ کی وی او دلته راځي ارغنداب کې اخاک افغان کې د 10 مو کې غونډه کی یو ملایان ټوليږي بهنه جوړي سره جنگ کوي دا چې ته تیارې وي دانش لیدلې او بل سوال مې دا چې زمونږ کمیټه سواکونه به وخت پهن رپورت لري چې دغه غونډه ده یا دومره خلک ټوليږي په دې ځای کې سوال کامل پر ځای د مالکه مخکې څه مول څه مرده خپل مودريات سره راځي یو او امنيتور قانونونه ماهم ژغې دي لکه د تشکیل د کمښت خبره موش د ټول جنوب غرب اوځې په حساب باندې دوا مهم سرحدونه لورځ طالبان لاوس اوبور مرور کوي یو د یلمن چوټاو باران چا ده یو د زابل د سره جنگل سیمه د سره جنگل ډیر پراخ سیمه د موش د پاکستان وخواته د ډورن پر ذکرش ته نږدې درش پهت سره کیلومتره سرحد لرو لاغي خاص راځي او کمي ناس ته ولاړځي وسپیلندوی کی چې بیا جرګیو مرکې دی او بلخره اوس د دوی جنگ د ډېری لری غراني سمې دي یعنی په 300 کیلومتر هم ل مرکز سره دی ک نړیوال ځواکونه او وړي او دوی دوی وایي ځواکونه وړي تعقیب کړي لمنځ ویسي صح کارته فکر کوي دا غو د پاره ساده کار ده زه د اوسنۍ جګړه باندي وداسي اشتباہی نظر لرم ته دا ولس پالیس ک میسکوت کی هغه م کله کله داسره تشکاراست کی داسه دوی تاکتیکي مساله څه کله داسه مسله روانه لکه وسه په خا کې افغانو کی روانه د ډېډالو ترمنز کی داسوم د دپارو به م انا کوم ګلزار سب ان شاء الله بیرته کړم نور مسایل باندې باس کو دانش سب ییکس والی کی چهقدر رهبری حکومت وحدت ملی یا د راست وزارت داخله ریاست امنیت ملی وزارت دفاع کومندای زونه نهست وزارت داخله در چون این موارد چقدر با نیروهای خارجی هم داره زمانی که گروه از سالبا یعنی گروه بزرگشان جمع میشه در منطقه بیعت میکنن جنگ میکنن و فعالیت میکنن و قماندان های دیگه از دیگه مسیری رکت را میکنن با اینا چقدر هم میشه که از اینا خاصه شو اگر میخواین که طالب یا گروه ها را از بین ببرد خب آشکار اونجا مجلس دارن و فعالیت میکنن یک سوال است به که ما اگر فراموش نکرده باشید در زمانی که نیروهای بین المللی به خصوص در ساحه هلمن حضور داشتند و او ساحه تمامش زیر پوشش کمره های امنیتی بود با که یک گروپ های کوچک در حدود ده تا 15 نفر تجمع میکردن نیروهای هوایی از اینو ساحه بمبارد میکرد عاجل اقدامات هوایی میشد و اینا پراگنده میشد متاسفانه حالا میشن اونا با گروپ های کلانتر هم. گاهی گاه تجمع میکنه و این نیاز است که باید حملات هوایی صورت بگیره چون در عقب جبهه شما بدون نیروی هوایی و ای که اصله سنگین داشته باشه عملیات کرده نمیتونین به این دلیل ما یگان بار درخواست شده در این مورد و بعضی نگرانی هم ابراز شده که باید در این مورد اقدامات شوه در بخش معلومات در مورد ای که ما هم راپورهایی را می داشته باشیم طبعا او را شریک میکنیم. با بخش‌های مختلفش که همچون موارد وجود داره همچون تحرکات وجود داره که باید در اون مورد اقدام شوه بعضی حرکت ها یا بعضی عملیات های هوایی کارگر و مفید واقع میشه ما نتیجه شداریم داریم هم در هلمند هم در زابل هم در ساحات دیگه در ننگرهار که نتیجه خوب داره خب اما تاکید حکومت افغانستان در کلی است که در جریان عملیات دقت لازم شود که برای مردم عام برای مردم ملکی برای مردمی که در محل هستن آسیب نرسه چون تشویش ما همواره بوده که در جریان عملیات ها ما چندین مورد شده داشتیم که دقت لازم کار گرفته نشده مثلا حادثه ای که بالای نیروهای ارتش افغانستان صورت گرفت که یک بوستر اینا بله. کردن و او را گفتن که اشتباه سهوه شده اینی تکرار نشه اما بل. در موردی که اگر اینا اهدافی ای را که دقیق باشه و اوجه منسجم باشه و در حضور نیروهای دشمن در روی یک ساحه باشه این مسئولیت خود داره و ما این بارها درخواستم کردیم موضوعی که در مورد تشکیلات پلیس ولایت زابل اشاره کردن گفتن که تشکیلات بسیار کم است و نگرانی هم از همین است که با کمبود تشکیل مواجه هستند ما باید سقوط نکنه بعضی از ولسوالیا. ها تشکیل یک ولایت البته در مقایسه به تهدیدات و ساعت و همو نفوس در نظر گرفته میشه به خصوص از پلیس ملی افغانستان زمانی که سطح تهدیدات بالا میره حتما در رقم نیروها تغییر میایه ما امون نگرانی هایی که جناب وکیل سایب به اشاره به ما هم رسیده و ما هم در جریان هستیم ما تلاش داریم که بخصوص در این ساحاتی که مثل هلمند و زابل و ورسکان یک تجدید نظر در قوتهای ما بکنیم امو نیروهایی را که نیاز است و کمبود است را پر کنیم اما متاسفانه در این روزها ما بیشتر در چندین جبهه مصروف جنگ هستیم با او هم تلاش در وزارت داخل صورت میگیره که چطور بتانیم این نیروها را در روزه تقویه بکنیم بخشای پلیس محلی را انکشاف بتیم و در امون ساحاتی که بیشتر ما آسیب پذیر هستیم به خصوص اصول ها در روزه یک ذره امو نقاط آسیب پذیر شناسایی و هدف قرار داده شود تا ای که دشمن نتانه در ساحه یک ساحه تصرف کنه جنگ هلمند یا جنگ مساقله یا نوزاد جنگ مواد مخدر است؟ جنگ هلمند به جنگ کوکنار معروف است. و این بله. تازگی نداره هلمند از ده تا دوازده سال به این طرف نامن است و بیشترین ساحاتش همواره توسط اپلینمی مافیای مواد مخدر و یک بخشش که بیشترین هزینه و تمیل کننده ترورستا و طالبا بوده از این پرداخته می شده و شما می فهمین که هم گروه دایش و هم طالبا هم واره در یک ساحه که اینا حرکت می کنن و اهدافی را که بر از اینا سود داشته باشد دنبال می کنن متاسفانه که مساقله حدود 50 درصد کوکنار افغانستان در اونجا کشت میشه که بسیار خطرناک است و طالبا همیشه تلاش رو نمی بوده که در اختیار داشته باشند هم در پولیزی که یک نقطه استراتژیک که میتونه کجکی و نوزاد و سنگین ایساهای تدگیر هم زیر تهدید داشته باشه در پاولیش یک منبع درآمد است از کشت کوکنار بر طالبا و ترورستان یک انتقاد که آقای خونزاده هستن که با توجه به جغرافی من و تهدیداتی که از المن متوجه گفتن که توجه درست صورت نگرفت با خصوص در مورد نیروهای امنیتی در ولایت هلمن هلمن جناب وکیل صاحب بیشتر میفهمند موردش ما تنها اگر موساقله را مثال بزنیم مدل یک ولایت است از نظر وسعت از نظر ساحه که از نظر صاحاتی که یجا قرار داره باید او توجه جدی شوه باید اون نکات پذیر بیشتر دقت لازم صورت بگیره ما نیروی را داریم در هلمند در مقایسه با متحدیدش سنجیدیم اما نیروی اضافگی هم روان کردیم اینه در پهلویش که نیروی را داریم مثلا بعد از امیک تحرکات بیشتر شد در هلمند ما به لوای نظم و رفت روز و گذشته قطعات خاص ما یک تعدادش رفتن و جستام های دیگر هم اگر ضرورت شو و روان میکنم اما باید یک تجدید نظر چون که وکیل صاحب گفت در مورد نیروها و گزینش نیروها در او ساحه که بیشتر در او ساحه این با نیروهای باشند بومی که بتانن امون نقاط آسی پذیر زودتر هدف قرار بتن بله. او است دلمن جګړه اشاره وشو ده مواد مخدر یا د تریاک یا د کوکنارو جګړه ده او مساقله دانش ته ویغه ولسوالۍ تقریبا د افغانستان 50 سلنه تریاک په دې ولایت کې کرل کیږي او زه فکر کوم د هلمند جنگ واسطه مواد مخدر فساد نه لري ځکه چې هلمند ولایت ما مخکې درته ول چې یو ډیر پراخ سیمه ده د طالب د پاره یو ښه موقعیت لري ځکه چې د ډیرو ولایتو مابنس کې پرتا ته او غرنۍ ریګستانه لک جلال لري، رقمنه متک جلال لري، دشتونه جلال لري، شنګیاو جلال لري، هلمند رقمر کمول وسوالي لري او موخاتې 150 موخاتې وس موږ د روزګان سره سره حدلرو، د کندهار سره سره حدلرو، د غوړ سره سره حدلرو، د پرا سره سره حدلرو، چولې ته 300، د پاکستان سره سره 200 کیلومتر سره حدلرو، پر دغه باندې د پر د یمروز په اولسوالي د پرغه باندې د ایران سره سره حدلرو، چبورجا کوي چې شاخو ته دغه سره سره حدلرو. دا س حقیقت دلته پاکستان غواړي سي سرمایه‌گذاری وکړي دلته نه د مو د مخادر موضوعای وایي نه د غو سرمایه‌گذاری هغه غواړي ستادي د افغانستان د پاره وس جوړ کړي تعدید کمز جوړولې هغه جوړولې چې هغه ډېر اساسي ځای وي پر هغه باندې سي سرمایه‌گذاری کړي د لس هغه خلک کول چې دوی ال تشدد د جنگ داسې یو مرکز وګرځیدل د نور ولایتونو ټول خپل ځنه مشکل زنه پیدا کړي وسکندر د علم څخه درتایید لاندې د خپل روزګان ترتایید لاندې دی د پران د پرم ترتایید لاندې دی هلمن دیشم جغرافی موقعیت لري په دي خاطر دی الټ <سؤال> ډیر سرمګزاري کی اصلي اېسای الټ ډیر سرمګزاري کی پر خلکو باندې مانیغه ډیر سپورتي ډیر کوو کوو په کندهار او په زابل کې دواړه سرمګزاري نه کله کله د هلمن پر طالبان چکوې او هغه دا چې طالبان د زبویو شې بل درته هم چې د هلمن طالبان او د کندهار او د روز زابل طالبان هم فرق سره لري هلمن کم طالبان چې کم جنگ ویه په افغانستان کې طالب د جنگ نس کوله نه په نګرار طالب <سؤال> د جنگ کولې نه د زابل <سؤال> د کولې نه د کندهار لکه د علمند قالې چکی نو پاکستان د دې ډېر خاص ته وجولري او پردوی باندې ډېر سرمایګزاري کې مساریف کوي او دوی د جنگل ته ډېر صحیح جنگل ته ساتي جاری ساتي تاسو ګورئ چې موږ په مساکلا کې ډېر امنې چیز وکونه پراته و لیکن سلسل کسا تا کسميلي اردو به ژوندې به به ور وکړول ژوندې ور وکړول ولې ور وکړول ځکه چې هغه خلک ډېر یو یو عجيبه دا غولت تقریبا 1500 کس زر کس به یو تا ور کوی باندې دلته په پوسته با با کې سلیوینم سره سل کس ناس دوه غرش پر وسو کس باندې بړاله هغه داس په وړاندې را پرای لسیوه چې دغه موږ د سینو چیز مې ام نتیز وکونو شاته دغه کول واکه انده ګرځه بملم سول شي دان په سول په شاده تورسد لټوله ور ژوندۍ سړیم د څوک نه درغله چې به خلل شینی خلاصي په دمساکله کې د پولیس ټوله د کومندان د پولیسو د مساکله د وس زخمی دی نور کومندانان زخمیان څه ودی ملي اردو څو طلابات وویل په شاهادات ورسدله مندس نه د چيز موږ امنیتی ځوكونو سره خبرې وکړې چې شکایت کړي چې په مساقله کې کوم نړیوال ځوكون چې دغه ویل چې طالبان سره څنګه جګړه نکوي زمایدي چې په خوانې ول سوال د مساقله مولا دلسلامه نفي په نوم باندې او چې ماسره مرکه کولا غویل چې برېټانیا ځوكونو ویل طالبان سره جګړه نکوي ویلې سین ندي خاته طالبان نس وی اخته بریتانیازی واکونی سرغک نه کیو بلته اته د ګلم کاوز ماکور ما سره شو چار سره مرستم په غوخ کې نه کوه دغه مساکلات د 15 پر روزي مساکلات خوبي خلک طلبه داونیو میاش کیج مساکلات تر تادید لاندې زکه چې نو زادم سکو تو کې مساکلات تر تادید لاندې ټول 15 ورځې نه دوی ټول معلومات ټول تادید توجود د 15 ورځې نو اخري را سره ټولې کړل پوسټي ونی ولي د دا وزارت داخلي وزارت دپا ټول خپل زور وي خاريجان کومک وسروونکه چوی کومه کا هو کومه سره کړه او پولیس ملي وردولي راوتلم ساکلا ول طالبان ونیول حکومت کیسروونه کې اخر लाजته نورغه مجبور اسوله اغه مساکلا وی لکړل مساکلا دی لکه دوه ورست خارجان کومک وکړي بمباری وکړي په مساکلا کې طالبان نو پاغو وخت چې موږ زو رات ورته درلوده چې بیا د ولسوالۍ دونه غټ خبر سوینه چې ولغوانسان د خبر سوتول سوالي سکتو کوي Taliban الټراله الټ ټول پات خلت ملک خلتوم ورسېدل جاني او مالی دا به نه وای سوینه ودا بیا دومره ورسېدل چې بیا برتني زکه چې هغه خاريجان او ولسوالۍ د امنیه کومندان غا قویمندان د قلوردو ته نه راڅول کیږي نو خوريان سروت څنګه هم غیرا منسته شي دلته خوريان ملامت کیږي چې په وخت سره امرسته و نه کړه هم اكله چې قویمندان د قلوردو یا د وزارت یا چروکه غوسره مانګي و نه کړه غو به كله دیو عادي قویمندان د ټولي په وختنه باندې وایز وکونه وليک د بمبارته لپاره کومندان کده کومندان کولي وردو وایو ماوین د وزارت دفاع کومندان د پولیسو د ټوله تمسکلا کې روشن ټاور ورتواي د تمسکلا سيولر غولډي د د روشن ټاور په دی ورتول د روشن خدا ولاړو ډیره ولړ زیاده خه ول <سؤال> سوالي ته بل <سؤال> زیاده <سؤال> دی په ولړ زیکه د ټوله لته موجوته تخپل په مسکلات چې په غو سحاکمنه غو سای چې و در تہدید لاندې نه و جګړهل ته شروع په بازار او خپلې کاله لري او لیر ولر ځایو حالت د درې سره سره یو ځای و دوی نسو کواله چې نور د دوی د وسط وان بلانو د دوی څنور کواله دې شرایط د خپل چې خارجې سره مور خارجی مرستکه کوم پکې او خارجې تر اخره کومک وسره ونه کوي یو بل سوال لرم چې اکثره وخت په علمن کې چیزین ولوالي تہدید لاندې راځي یا سقوط کوي بیا د سټ ریپټونو سېږي چې د قندار امنیه کمانډان جنرال عبد الرزق حرکت کې یو رازیل د عملیاتو کې ګډون کوي تومره ګټورته ماميږي د خاغلي رازق راته علما ته په دیني سمو کې په عملیاتو کې ګډونه تراوس فخوه خو مساکلا ول سوالي تاکلالم نه نو مساکلا ته مثلا 900 یاซีน د نور کوم چې د هلمند ولایت چې خپلې چې خپلې پر هلمند جانو باندې سرمایګزاري ونه سي خپلې د هلمند خلک من مثلا په پولیس ملي اردو په ټول کې ځای پر ځای نسی او سي دا نه چې د ملي اردو باید سیستم کې جوړ کې سي د جوړ به جوړ سي راپورته سي هغه خلک د طالب پزت کې سي جوړ نسی اولت اداري اداره, اداره سی قوی هیلمن دې اداره جوړنځوی د هیلمن مشکل نه جنرال صبر از خان اول سي نه د کابل مرکز اول سي نه د کولوردو اول سي اسو کني سي اول سي زکه چیل تا غ غي و جلا جغرافي د غيب جلا خلک دي اما مخک ته توجد هیلمن طالب او د کندهار طالب پر اکثر لري چې د element مشکلته element په طالب د element په سړې د طالب سره مبارزه ونيسي مقابله ونيسي دانه په کندار کې جن په بل ولایت کې جن په دکلورډ کې جن من کوم ګلزار سپ اغه وزیر چې په زابل کې کېدلی چې یو شمیر ډلې راغلي دي مخپټي کسان ورته ول کې دي یا بارني کسان ورته ول کې دي چې خپل کورنور سره راغلي دي یا طويل چې ما شومان مرسر دي او ډېر پیسې ور سره دي اغه وزیر اړتیا دي اوس ما خلک شته فعالیت لري کنه د دې څیس مخولاډ ار مانا نشو سوال دی وکه په واخ کیز مده بس مشپردي مې سره کړی و بله ډیرو دوستانو بر انتقاد کړی و چې نه دایشته د دنیا ټول وخت او غری وخت او ته بمایل چې دایشته دا صیده چېستا په کوېټ کېستا سوریا کېستا په مصر کېستا ایران کېستا ارزایستا او ر خپل رهبری لري د دوی تبلیغات په اساس باندې د خراسانه په خپل مسلم ټاکلې د په اصل کې په افغانستان کې مصنوعي دایشته دا. دا ایسایدال دې څه کله په یو نوم مې کله په بل نوم باندې نوم نو هغه ثابت اسوه هغه طالبان دې چې هغه په خوا وو هغه د دایښ دا په نوم باندې د پمنسک په جګړه سره خټه یا <coughs> بل اخر دوي ډالې ځین جوړې د ملاو مارو د منصور ډالې ځین جوړې <coughs> دا هغه شنه دې په خوا مهم باندې ویلو د اوس پاکستان خلګ لکما چې مخ کې ول څه دات په 2008 ژمو او هم کال کې هم د عراق لو د سر ځنګل <سؤال> له لاره سره اوښتو د ترخه کې افغانان او بهار ولوسوالو صبراتي ردو بل اخر په دایچو پنک په دایپور ځکېدو لاغ تقریبا شپږ وروه کالز مردا غشتنه ده چې یو سره دې کنډک د سر ځنګل د پاره بيخي کافي ده د لارې مکمل هند د شپږو ولایتو پور مخ باندې بندي شي دا مورې هم وای بیا پرده باندې واستنګار کوه سمې جګړه چروانه ده او سمې جګړې په یمن کې زوړه خسته ده د بده کوشش کې په کندار کې به هم د غسکی په ځای بلکې په هم د غسکی جنگي رازي بدودي یو ځای په غټي یو ځای په تاوانوي ترکه مزه په هیڅ معلومات د منصور لرهبرۍ سره واقع هم څنګه اوس کم جنجالونه دي ترماز دي معلومات موږ لرو څه د کاچ اکبران غټ غټ تجارانت دي, دي غټول منصور سره منګری دي او په سیدا خدمات کوي کې دایسي د کوټې شورا بيختس په نامه یو څه پاتې لکه اوس مغه د منصور پیغام چې خپريږي د درو څلورو کسانو ترمنز په یو کوټه کې خپريږي په یو عام جلسه کې نه د څه دغه خبران چې گلزار سپ تاسو اشاره وکړي چې اختر محمد منصور سره ولادت دي د افغاندي افغانند د کومي اړیکو په اساس د کومي اړیکو مسله ځل دغه ډېر ښه شورا لسوالی, و و مارغ مارغ اساق زايده اساق زايده او د مسایل ټول رانه کل چې د بغرام ولسوالي د بغران یو غران ولسوالي ما خپل نظر فکر کومې ساکځه ده ای ساکځه بله او په یلمند کېده ساکزو ډېر غټ غټ حل همسته وري هم دغه مسایل په دغه شکل باندې روان دي دغه مسله دوی به کوشش کوي چې بیا هم غپلو بداران او ته د ایسای خلک ته ځندای شو شي چې قدم لامه ده مر کورنه یا نور مرستره ملګر نه همز مرستره دونه کوڅه ځيالو سوالیت د څکو توارکو یا په ولایت له ګار سره مخ کو زه په دې باندې مطمئنم چې دا اخیری تحولاته وڅ کوم دل ترالو واکه د دردون کې پيش مړول دي د شاشې ته پيشه د قصبه پيشه نور یو شی به زوایم چې زمر دای د دشمن وای دغه راکم پيش افغانان متيټ کوي زمر دلسیاسوندې سي باز په لون رنگ رنگ مسایل او سواله مسایل به ملی مسایل به خوده شخصي کې د تل تضادونه جوړي دارا کوم پیشت ذکر دي د مشر رجلا کولای نسي د افغانان به اعتماد کولای نسي د خپل امنيتي ځواکو پاته خلق نزديكي د شاه شهيد پيشه کټاله دلي د ار افغانغه په ار کوم د افغان پر تړل و د ټولو ترخه او ځغ د غندنه راوته ار چا د پاکستان بیر ټالېوانوم د شاه شهيد د تلوروم وکړي د پیخي مسولیت نه دی ښی ظاهر خبر پړن لګل چې موږ نه دا مشت معلومات د چیز مشترې یونای اعلان سوی جګړه د چا د د شکاره وایي چې د ایساید د څارګري داري ده دا دا د ملت زهنت یو دم جوړسو د افغانستان کم ګوټ پاته سوید سپایک خلکو ځغنه پورته کړي یا خپل دښمن شکاره کړي نسمل فلاني سره جګړه ده دا د اولسوالي او د سرحداتو جګړې څه دي لکه څنګه چې احمد صاحب یا دانش صاحب یا همش پاغسمه کې معلومات لرو یو ځنی لارې دغه د سرحد خواته زمر مشکلات پای ډیر سي زمر سرحدي اولسوالي څه کم وره کنټرول څه ده جګړه ده شارو د کلی جګړه ز موږ اول سوالي د احسان الله صور کړی دي ز موږ اول سوالي خالی امنيتي پوسټ دي ز موږ هغه میلونې سرتیر تصویر کولایس و خاله ګته الته بای سکتوري برخې فعالې الته د خلکو ته غو راټاګه یعنی باور وکړي چې ولوسن وسترګ اندازي پر مليسې بي دي چې په خپل د امنيتي ځواکونو سره ولای بختيار صاحب ز فکر کوم چې په تیرو دیار لو څور نو کولونه کی اولين زله ساش کال د اخیرو یو ورستوي پېښورسته چې کوم تشکيلات په سهمیا کی د اکیډمې د پولیسو د پار راځي یەکم ځوانان جذبې امنیت مليته دا د زابل سشکل پرسیو دي پولیسونه لزګونه تاسو لګونه ځوانو ودي لیکو ته جاسوس مزورت مو زائرال ته درلوده واقعت مملکن اوسو د جنگ لپاره دلته وش خلک وشته خلک جوړ دي لیکن یو شی باندې بایټنګار اوس مزخ همیشا با سونه پر خپل امنیت ځواکونه باندې چې رهبری شانه د امژغې شانه لري زه فکر کوم چې زموږ امنيتي قانون په خپل مآث کې درکمه ځای څه مشته ده ځبل وضعیت را معلوم ده باور کوم چې موږ میلیارډو د میلیام نه پولیس په پولیس تاسو دې هم غږی نه راضي ياس د پولیسو په منځ کې موږ دا شی نه دلل یو ځای نه شي چې ډیر قوت دې تور بخښلای شي په وضعیت کې تغییر اوسته 아이سي هغه دوه سوال پڅان کې باید سکتوري ادارې فعال شي هغه باید حالت خدمتون او خلګو ته وړاندې کوم وخت سکتوري خدماتو خلګو ته وړاندې سو د خلګو تاګو راتاک پیدا سو په خپل لاسانې شو دښمن په خپل پختنلانو چې مخکمه حکومت زده په نام دلوله چی کله کله زابل تم دی قندار امنیه کومندان د دې عملیات لپاره راځي تومره مسره تمامه گی او سوال مده دا چې خغل راځي بیرز واکون لزان سر وروړي چې پیله ورته پیدا کیږي کنا کومبل خاص مہارت نه کار اخلي په جګړه کې زه د 10 وایم څخه دا تقریبا د خپل شخصی پولیس پر اړه لګي ترکه مزه پرز د ولایتونو مساله د ولایتونو بل ځانت خپل اور قانون لري خو اکثره ولایته سوال مزه کوي چې کوم زابل تاملمن تزي زین مليات په حالت سیمه پولیس او سرحدي پولیس کپیلمند کړي که په زابل کړي که په کندار کړي داتس د دا محل خلکي سره جارس وی خلکي تقریبا لدې صفه استفاده د شناخت کیدای چې یو بل ته کوم اکثر ور کولای شي زه په دې باندې مطمئنه یم چې ز موږ پل ورګانو نو واستې دی ورټیا لري که مامونیت ملي ده یعنی زه فکر کوم اوس ودل ته خلکو ته درناش خارې چول یو پيشو وسو په دون غټ ژي استخباراتي جنگ کې دا پيشه اتميدي خو لیکن د څونو به مخني وایي سوي ده زست د خل امنيتي ملي سم معلومات لرومش په تقریبا په سولو کې نوی پيشه 500 د تر وخت لمق زمش پلس یعنی که ز درته څنګه تغور ول سوالي کم ځای کې د لکلم مخ سیمین درته وایي زم موږ د نش په پارا پولیس د لاغه ځاې څخه چې د اشیدانو موټران لاري هرایم من نه کوم کلزر سپ کور ودان با سچمبندی میکنو یو یو سوالی کی انتقاد صورت میگیره کی وخت کی یو منطقه از طالبان پاکسازی میشه مدیریت درست نه ایست کی دوباره او صحیح نگہداری شوه دوباره طالبان نفوذ میکنن د مورود انتقاد بعضی از آگاهان نظامی نظرتون چی ساخه دارش؟ یک ساحه که تصفیه میشه باز بعد از اون امو ساحات تصفیه شده بین قوت ها تنظیم میشن که کی در کجا و چگونه او ساحه را برای تامین امنیتش نقش داشته باشه بیشتر در ولایت نعم البته ای از طرف اوپراسون ها و تیم مشترکی که در اوجه کار میکنن این تقسیم بندی صورت میگیره من باورم یه است که در بعضی ساحات این مشکله داریم ما در کل اگر فکر کنیم بازی نیست این با اکثر ساحاتی که گرفته شده برای حفظش برای تامین امنیتش برای بازگشایی دفاتری که جناب وکیل صاحب بسیار خوب اشاره کردن برای حکومت خوب کارهایی هم صورت گرفت اما اگر ما کل چیزه بگویم که فوق العاده خوب است در شرایط جنگی ای عادلانه نیست هنوز هم بعضی مشکلات یک سوال که یک کماندان میتونه که برای در ولایت دیگه بخاطر کمک دیگه ولایت یا در عملیات اشتراک کنه؟ بیشترین حرکتی که کماندان امنی قندار کرده به اساس احساسی که خودش داشته ما باور می است که از طریق وزارت داخل هم دستور صادر نمیشه اما به اساس رابطه هایی که داره و به اساس احساسی که داره گاهی به کمک بعضی نیروها در بعضی ساحات میره اما وزارت داخل هرګو پلانګواری وکنه بوس مسولین دیګي هستند چې په دروجه بر څوک سوې نیروهای موجي اسام شوهه تشکر اخوندار سبدي وضعیت په کاتو سره چې په ولایت کې پرتله شکه جګړه شته د چمنتی زوكونه قرباني ورکي یا جګړه ته ولادت یا بیل خبره ده اما دنه په نظام کې عدالت پارک کې وضعیت ته چګوره فکر کوي چې زمون سیاسی مشران یا حکومتي مشران واخند افغانستان د حالاتونه خبر وي او دغه حالات په کاتو سره اقدامات تر سره کړی زه فکر کوم چې دا اوس د کم جنگ چې توڅو د پښتونستان کې ډیر زیات عواملې هم د ډیر اکسا زیاتې د زموږ مرکزي دولت څخه د مختلف مابین سکا تسوی نه پر سره جمهوریت ته بشکشي ختایر بسکشي شروع ته پرارشي بدي یابل کمیسون انتخاباتي جوړ کړي هغه تسوی نه دوا بیاځین وټلی چې دا کمیسون مرنمنو دا به بدې کې دا نور موضوعات رمزه تسوی دی زبنه راولي بیا چی شې راولي بیا حسابته اب زه خپل د تذکيره موضوع د تذکيره د موضوع سي شي جوړ کړل نو رغه موضوعات چې دا واکن د دوی هر منبي اقدام ياد پاکستان سره دونه نږدېواله تروسه له د بيان په پا تناسبه پاکستان ته د سوینی چې بیا یو چمږه مو سم په تامناستیو په پاکستان دی باید خپل یو مثبت تغویم اقدام وشي او اقدام کې د افغانستان د فسول په بدګي په پروسه کې او طالبان mesti ازر کې تر اوسه په زموږ ریاست جمهوریت په دې ومه نه چې پاکستان مر سره کومه کوي دا تر اوسه د یو امنیتي ستراتیژي یا د پاکستان په مقابل کې خپل د طالب او د ټوريزم په مقابل تر اوسه په سودیو خاصه مدګي باندې برنامه وین تر اوسه په سودی کار نه د کړی چېر طالب پاکستان مر سره د 16 نه وسلومز زموږ دومره اقدام به چی شي وي مورم مداګیو ته تابیر به چی شي پر تدابیرو برامداګي بن تر اوسه دوی خبر نه دي کړی د پاکستان په امید ناستي د هر څه دوی په مرکز کې د هر څه نزي حرکتونه چې موږ لاس جمهوریت کوي او دغه دوه ډاکټر صاحبان چې کوي د دې من پی تاسو پر موږ پرامنه تځو کوونه باندې پر راهبری باندېسته او د طالبانو پر گرم د جګړې باندې تاثیر مثبت تاثیر کوي چې هغه جنگتن اورم فشار ورکړي نور ضروري ور کې او پاکستان ورته چې کوي نخبه کار کوي دا ټول دغه مرکز عوامله چې موږ په ولایت کې د غلطې پهیل من کې او کم قرباني چې موږ ملي ورته موږ ملي پولیس ورکوې زوم د دوه قربانيو اصلي مسولیت هم د دغه جمهورې په غاړه دی رامن 509 پلانټوګا باندې ګلزار څه په بخشانه سره زما خدای ستنه دی اخیری میزون ول د شان څه رسونه یې تا کې به وو یوهله مدا د څه مزروه ولس واکاتي وشي احساس ملي احساس پیدا کړو وخلطه او نظامی ارګانونو طول د جنگ لور معلوم د څه مشت هزار لکمې نقطې سره سيجن لکمې نقطې سره مشترف شارلاندي ز يوشي داوامت کازمش سي اسوندې کارڅوک ته په غوندو کې خبرې کوي کې کارس کې د خپل منځي اختلافات سي د خلقو جوړال طول له توبرکی یوارنده رسولی خواطه پېښ کړم یو کې عارف چې کوم وخت درته په مرشکه دا غوښمنته دي ماته وار کې دا وسنۍ جګړه د ایستس په یو ډېر شي ډیزاین باندې دایسته لخوا څه ترتیب جوړ د طالب جګړه نه بله دلته دولت په اره نقطه کې تقریبا تر سلويش په زیات نقطه کې مصرف ساتلې ده دا د غو پلان په دې هیله چې د مرکزي حکومتي وداسي پلان جوړ کړي چې د دوی خونصونه د دوی پلانونه ور په نوټفیکیشن خاصي تر باندې روان نه وړي او دا باندې روان انتقال کوي کې نو پلسو امکانات ورته ديږي د بډې رشاو او تکرار د ګلزار صاحب چدل ته کې د ځین خلکو په ان باندې چی دوی لکه دو چی پیخي ناخبر او یا ټول افغانستان لکه ار کندي امنوي وسنه غتره چې اگر چې باس نه لري د دوی ورته اشاره وکړه خوند زده اشاره وکړه چې طرح د اصلاحاتو د انتخابات او اصلاحاتو کمی سون طرح وړاندې کړی یو ماده په کې ده چې لسره کارټونه توزی شي وستي جګړې ته په کتو سره د ځینول سوالي سقوط او دا خطر څومره د کان لري چې بیا دلته لاړ شي دا دا دغه تخنیکی مسایل چې له کمیسون 122 کوزې دوه را دي څوک تر پهښنه دي څوک یې نه پهښنه دي دا په فکر کوم هغه واړ شي پولیس ارکيت څغه کم د ملک د ملي منافع خبره ده یعنی وه په شادس شید کیږي په دې وخت کې د ریاست اجرایا د جمهور د ټول نظامی اورګانو د ټول ولست اخب르고نی یو شان زیغه یو شی دا اصلي پوس وقت د کادر ورو فکرنه کوم چې دخلکو خب르고نه او اساسات به اسکیچ به حکومت هم عتی خب르고نه کاره کوي خلک په داسې مسایلو کې کارخصه سلسله تذکرې مسالې اشاره ورته وکړه بیا د پا فیسبوکو پانو کې وینو د لارون خبرې کې او دا ورکړت په وشکل سولیز پروګرامونه د خلکو اکتی سولیز برګونونه د خلکو اکتی خو سوال مې مداوي شي که په دلتو وسه یوشيستا سپايه د دوی له 100 څخه زیاته شهر او نو زیاته ذکرې مساله د افغان مساله په سني ورکې پروګرام نیته ورکات مڅ منفی تاثیرات لري باید دا راکه مسائل نه وي موږ وای دا واړه مسائل تر دې دی ترجه ورکې ولوي مسائل او ته او مشخصا له کده زابل خبرات می او کول زابل وزرات او سنیاالات کې در ډاډ ورده اداره دا شاده دا لیکن د تشکیل په اکل باندې کدا زابل د خلکو ژغڅو کوانوري وخت تشکیلو ډاکټر سيبو مونلچه بل تشکیل شته بیا به کتن وته شي سره ستره جمهورې بل د قومي مسالې باندې انتخابات سروشي د پارلمان وکیلانو سروشي په دې باندې دون مسروپی نو دې به کل دوه وخت په د کولش پرلمن منسی باس وکي دلمند پرسي تدابير ونيسي خو عامده مشکله مدهغه دي چې هغه المنته خلاص نه دي المن سوالي سکت کی سکتو کی به خارجان ته ګرځو رضاري کوي زکه چې دوی خپل د قومي مسالې پر وکیلانو ګوندو تر کو ګوندونه به صدق کی بیا و کارتونه سره دکو د تاسو ګورې کله چې موږ نن اړ یو خپل د قوم د پار خپل ترغه وړي حق وړي که موږ د غوانستان د لپاره ملی مسایل د لپاره ګړ کار نه کوي کوم ملی ملی مسایل وي بیا نو ولي باندې پر د شانو باندې دغه کی سیاسی شانو لوبشکره ولي خدای ملی ملی مسایل باندې غوته توجه وکي داس موږ ډاکټر صایبان راهبره مبراد علم جنګ تخلاصی اوس خو د پدغه مشکلات د پات ذکرې سره قطه د پدغه د علم جنګ د خلګي من کومه فقط به حسن اختتام بسیار تشکر میکرم از جناب وکیل صاحب اساس نیت شون از نظریات شون از حمایت شون از نیو ام تي اف ورستون او زه دارم که همجو افراد تأثیرات خود بر ذهنیت سازی بر آوردن آرامش و آسایش و آوردن امنیت در هر جای کمک میکنه تشکر بسیار زیاد از شما سلامت تشکر. تشکر. ب... تشکر. تشکر اینا همیشه انتقاد نمیشین حمایت هم میشین اینم مهم تشکر میکنیم سپاس گزارم سلامت باشین که کمک کردین استاد سلیمان کنه هم من نکم تدید موضوع ملتیا وکړه تربیت خدای پامه